la chiesa? Capo Santa Roma. La bella cosa. سان کوي کنه او لګ لګ سان کوي لګ مومولي کړوس روشا صحیح تاسو له سره شي شوي تا خلا اې دې مخې له تیګان نه غره بل او لګنه وي او را پټ کړه دې دا را پټ کړه دې زید وای ورشه کینچو کینچو مخه له تیګه ده ها وای شوي مخه له کمرګه ده ساري